تاسو اول اعتراض دا چې اسلامي امارت چاته سالم انتقاد حق نه ورکوي. دلته دوه اصل دي، یو انتقاد دی یو دشمنی دی. دغه دواړو ترمن باید توپیر موجود وي. انتقاد یا سالم انتقاد یا حکومت ته مشوره د حکومتونه ځواکمن کوي، حکومتونه واکمن کوي، حکومتونه په پښو دروي، حکومتونه ترنیمګړتیا ورته بت کوي. دا د حکومتونو د مضبوطۍ لپاره، د حکومتونو د پیاوړتیا لپاره تر ټولو مهم اصل دی. هر افغان حق لري چې په حکومت باندې سالم انتقاد وکړي، مشوره ورکړي. دا د ملت مسؤلیت یا جوړا د حکومتونو نیمګړتیاوې را بسیره کی مشتاس سوالی د کم حکومتونو چې نړیدلې دي نسکور سوي دي شړیدلې دي اساسي علت دا چې ملت سره په واټان کې واقع او د خلکو خبرو ته غوږ نه نیوي. دغه مهم عنصرونه و. بل خبره د انتقاد د تاسو سالم انتقاد ورته وایي، موږ دښمنی ورته وایي. مشتاس وینو چې دغه تعلیمي بهیر لرا روسته په ټویټر کې مختلف ټیک ټاک ترندونه چلاړي چې هغه ته ډیرو سره هټه کوي ویل دي چې موږ په افغانستان کې شریعت نه غواړو، موږ په افغانستان کې مولا نه غواړو، موږ په افغانستان کې اسلامي نظام نه غواړو. دا انتقاد هم نه دی او مشوره هم نه ده. دې ته وی عقده، دې ته وی دشمنی. افغانستان ملت، د افغان ملت، اسلامي مارا دغه شریر او عناصر ته چې هغه ملحدان دي، سکولران دي، له اسلام سره په واټان کې واقع دي او غواړي اسلام کمزور کړي، په هیڅ صورت وخت نه ورکوي. په افغانستان کې موجودیت هم د دوی ممکن نه دی، چون دوی له شریعت سره ستونزه لري، نه مولا سره ستونزه زلرین له اشخاص سره. کچیر په افغانستان کې ستون زراجی یعنی ګټیا موجود دی، هغه په اشخاص کې د اسلام کامل دین دی. دلته چې څوک واکمن دي، د اشخاص ممکن تیر وطن ورڅخه ممکن وي، خطا ورڅخه ممکن وي. دا زما او ستاسو مسولیت جوړار چې دوی تخپل خطا ور په ګوت کو. اما په دې معنی نه چې دا نن چې ترام رسانی مکتبونه زندیدلې، دا د اسلام په نیمګړتیا دلالت نه کوي. دا د اسلام کمزوري تاسو مه تعبیروي. کچیر دلته نیمګړتیا هم موجوده وي، دا د اشخاصو نیمګړتیا ده. زه یو د امارت یو رسمي غړی، لما څخه که نیمګړتیا کیږي، ته زما د نیمګړتیا په اساس اسلام منن ګوه. دا زما شخصي نیمګړتیا ده. مبینا انتقادونه، مشورې او سالم انتقاد باید یو جلا تعریف ولري. څوک چې له اسلامي امارت څخه انتقاد لري، هغه موږ په سر او سترګو منو. تا دلته راغلل سوالونه دا وکړه، تا ته کافی وخت درکړل شو. له سوالو وروسته به تا ته د تفسیري وخت هم درکړي. اما دا چې ته ډېر واضح ټکو باندې وایې چې موږ په افغانستان کې ملا نه غواړو، دا انتقاد نه، دښمني ده. دا چې ته وایې په افغانستان کې بیا د نړیوالو حضور غواړو، د نړیوالې ټولنې موجودیت غواړو، دا انتقاد نه، له ارزښتونو سره لوبې دي او په جغرافیه باندې اعتراض دي چې غواړي بیا د اشغال په منګولو کې واقع. بنا ان موږ اول دغه د انتقاد او دښمنۍ تعریفونه سره واضح کړو. یو انتقاد دی، بل دښمنۍ ده. دغه دوه تعریفونه چې موږ سره وپیژنو، انشاءالله ټول مشکل به حل شي. زه یو خبره کوم، د اسلامي نظام دوه مرحلې لري. یو د اسلامي نظام راوستل دي او بل یې ساتل دي. کله چې په افغانستان کې اشغال موجود و، جمهوریت واکمن و، هغه مرحله د اسلامي امارت لپاره ډېر اسانه وه. هلته د یو مجاهد یوازې فیزیکی وجود لک بار سره موجود و، جهاد به کوي، قربانی به ورکول، اما ټولنې ته غواش نه موجود، روان ته او فکر ته غواش نه موجود. هغه مرحله ډیره اسانه و. اما کله چې په افغانستان کې شرعي نظام واکمن سوی دی، اشغال لباینت للی دی، ازادي مترلاسه کړي، د اوس د اسلامي نظام ساتنه تر هغه ډیره سخته ده. مختلفې بهانې دي، د غرب د دسیسي دي چې د اسلامي نظام د کمزورۍ لپاره را برسېره کوي. د شدو تعلیم دی، د شدو حقوق دی، د شدو کار دی، د شدو لپاره د مسؤلیت فضا ده، د بشري حقوقو نقض دی، او مختلف مسائل دي. د دې هدف یوازې د اسلامي امارت یا د اسلامي نظام کمزوري کول دي. اما موږ دغه نقطې ته متوجه یو، د غرب ټولو د سوته متوجه یو. د اسلامي نظام ساتنه ځکه ډیره سخته ده چې اسلامي امارت او سوالونه متوجه دي. تر ټولو مهم سوال، تر ټولو مهم چیلنج، تر ټولو مهم ننګوله دغه مکاتبو پاړوند چې غربي نړۍ هم په یو خوله ده، په افغانستان کې یو کتله هم مرتبه په یو خبره ده. یوازې هدف ادارې چې د اسلامي امارت دغه نظام وننګوي، کمزورې کې نړۍ ته بد معرفي کې. خو الحمدلله افغان ملت او اسلامي امارت دغه جدي ننګونو ته ډیر سخت متوجه دي، او ان شاء الله راتلونکي مرحله به روشانه وي. موږ به نړۍ ته د اسلامي نظام یو مثال وړاندې کوو. اسلامي امارت ته په کار ده چې د ښځو تعلیم فرضن کړه، دغه محیط ورته برابر نه وي یا په نصاب کې بدلون ته اړتیا وي. زه مطمئن یم چې اسلامي امارت به نړۍ لپاره د تعلیم، د اسلامي نظام د تعلیم یو نصاب جوړ کړي، تغیر به پکې راولي، بدلون به پکې راولي. خو په هیڅ صورت به د شتو لپاره ابدا مکاتب او پوهنتونونه بند نه کړي.